हाँ दरुग दुई दुनिया की जोड़ के रही कर एक पलो माबूदान उदा पर दादी सीधी उदा दगे दी उदा नदियों उस अल्लाह दे मुतकबिर सड़ी बास के अमा वो लकी वीलू परुन जी दी सूरत के द तकबूर अंजाम डिर जियत बयान शेवे दे जे पजे मुनासबत में सही चीज द कयामत खबर हो शो चाहू तो पता हो लगे हक द अल्लाह दे बेद मुतकबिर सड़ी नो इशारे देते द गोरा چی دا متکبرم دروغ جن دی سنگ دروغ جن دی دیخ کارا کئی آغس چی حقیقت درانا دی متکبر خدا کارا کئی چی زامیشه رو گئی زامیشه زور آوریم در طول خلق زمان مخی کم زوری دی زمامیشه پاتی ما زمامیشه دیسی در دروغ دی کرشتی دی دروغ دی بلا دا د تکبر صفت خود الله دی نو چې بندې کله ځان سره لګی نو دی دروغ جن دی حقیقت کې خدا شان د الله دی د صفت د الله دی نو ځکه قیصه راوړي د قارون بله دا چې قارون هم الله یې نه دی منلی الله سره یې دشمني کړې وه نو نږدې د قیامت په ورځ د الله د دشمنانو انجام بیان شو بله دا د دنیا نه د بیرغبتی د پاره مثال بیانی چې ګوره د دنیا معمولی شی دی نږدې اوسو آیتو کې ووی کنه الله چې دنیا ډېر معمولی شی دی په دې داسې یقین مه کوه وګوره د قارون سره څومره ډېره و د دنیا خو انجام ته وګوره ها او د دې تذکره الله دلته ولیکئ بل حکمت یو څو حکمتونه بعد بل دا چې د قریشو مالدارانو ته نصیحت کیږي قریشو کوم ډېر مالدارانو کو هغوی هم دغه شان تکبر کو الله ورته وی مه کوئ ګورئ ان قارون کان من قوم موسی یقینا قارون و د قوم د موسی علیه السلام نه فبغى علیهم نو بغاوت یې وکړو په هغوی باندې صحیح دی د هغوی د قوم نه خو څه باغیو سرکشو وته او د موسی علیه السلام د تابعدارۍ نه دی د موسی علیه السلام د تره زوی و او ډېر مال ول الله ورکړی و او د فرعون ملګری و فرعون دی د خپل طرف نه به بني اسرائیلو مقرر کړی و ده به هم ډېر ظلمونه کول او پاک کاغه چې مقرر کړو دی وهنه مهنه کې دی دومره مالدار شي یعنی دنیا کې چې کم کوم ملکونو کې د سي حکومت چې غوی دا غلاګانی ډیری کوي نه غوی دی دی عهدو ملاوي دوسر مالدار شي مکه فقیر ملنګي علاقه کې سوق پیجنی نه چې کله ته عهده ملاوي شي بیا وسره هغه دنیا چې سره ته حیران شي دا کوم ځای رااله او دا که ظلمونو زیاتی کې وګټي دم دا شیدی سرا جمع کرو او دا سبحان اللہ دتا بولی کی دو المنور رنا کڑی شوی در دل قبو وجه داو دا دا آواز دیر مزیدار و تورات تلاوت چی بیکو وجه سڑا بدبختش لا منافقتی شروع کو دا فرعون ملگر چیئے کولا ندلتا بلا فائده ادا کام د موسی علیه السلام د ترزوی او دغه د قوم نو ګوره کچرته یو نیکمل کورنۍ کې دیندار کورنۍ کې او بیدین را پیدا شي نو ټول به مه ملامته کوه هدایت د الله په لاس کې دی زموږ پښتنو کې دام غټ مرض دی زه ځم مړه ستا دینداري موږ ته معلومه ده هغه رور ته دي وګوره دې شي رور دغه په لاس کې نه دی کدا هدایت چا په لاس کې و د نوح علیه السلام زوی به کافر وي د ابراهیم علیه السلام پلار به کافر وي داسې ګډي وړي وي زه ما ته معلوم یې هغه زوی دی نه شهیز دی هغه ورته نصیحت کړې ده خو چې اوس نه کېږي نو څه ورسره وکړي د دې څخه خو بیا ته دغه هم ملامته کوې څوک خبره د چا روانه ده موسیٰ علیہ السلام چې ستا د تره زوی ته وګوره
تخلقوا ده دين بينه وده ترزوي ده حال الله يفبغى عليهم بغاوتي كده ونه ومن اللي سركشي كده وده ده الله بلاس كيوان. وآتيناه من الكنوز او وركري ومن ده تدخزانونا ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة دمرة يقينا داغي چابياني خام خادرني دي بالعصبة أولي القوة درني دي پا يودل طاقتور باندي يعني دا خزانو چابياني او چطوري نشو غلط دلی نشو چطوري بارك الله دمرة داغي خزاني ها لا تكبر بكو او دا گورا دلت دا مسلم را معلوم شو چی دی مال دیری دل دلیل دینه چی اللہ سر محبت کی این اصده خود گمراه دی قوم متنسیتون کرو اذ قال له قومه لا تفرح کل چیو یا قطع قوم دا خوشحالی مکو خوشحالی کول خوروا دی نو دلت خوشحالی مکو تکبر والا خوشحالی دا مكوا إن الله لا يحب الفريحين يقينا ألا نخو خي داس خشالي كونك وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة أولا توب آغا سكي تدر كري دي تاتا لا كور دا آخرت الله أكبر سورة خيست نسيت چي پدي مال واني آخرت وغتا دا تاستولو تم گورا نسيت الله سيدا قسنا بياني چی صدر اللہ در کڑی دی پا دی آخرتو گٹا دانی چی تپی خجی دادونا و ٹوٹی آلی دلتا ٹوٹا دا والتا ٹوٹا دا دلتا ٹوٹا دا والتا ٹوٹا دا پختن غری پا ٹوٹا پسی خوار شو او بے دی خوار لار شی اقا بدھا بیمارو گردی خرابی زڑ بیمار بلڈ پریشر شوگر نی خیسته او خوڑا نی جون نمازی واغستی اخیر اکی با هٹ اٹکو توشو مرشو پا ٹوٹو مول نشو اٹوٹی وی دیری نی دنیا شو نی آخرت شو اسی لی دنیا کوئی سمتی رکڑے ناگر دنیا ہم سمتی رنشو نیچا اللہ تاسولا صدر کڑی دینن ام پا دی دنیا بندی آخرتو گاٹھائی خیست دین دے ولا تنس نصیبک من الدنیا او مہر و برخ اخفل دا دنیا نا اگر اللہ گرہ منگتا دی سم ندیویلی چی دنیا بالکل پرید اخفل دنیا وی کواہ دا دنیا برخ دی مہر و دی سم نشی کہ دے چی سڑے مکمل دنیا پرید کی دی چی دی سی دی سی نشی کہ دے یعنی دنیا و سرک کواہ خو آخرت مہر و وأحسن كما أحسن الله إليك أو خكوا لك سنگ خچي كلي دي الله تاسرا الله أكبر ديسي دينداريوكا ديسي إحسانوكا لك سنگ چا الله تاسرا كلي دي لازم دو پارم نصيحتو نئي دا دير خك كلمات تي يقوم وتسن عشنا نصيحتوكو منتم دا خبر دا سنگ چا اللہ مگل دا نعمتون را کرد دا خیر اثر کرد دیو بدلے کی موتا سکو وَلَا تَبْغِي الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ او مَلَتَ وَفَسَادَ پَزْمَكَ كِي اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ يَقِينًا أَلَّا مِنَ نَكَيْدَ فَسَادْ كَوُنْكُ سَرَا قَالَ غَوِّي اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي یقیناً رکڑی شوی دی ما تا دا شیزونا پا علم باندی چی ما سر دے یو معنی دا چی گورا ویداد اللہ احسانات ندی زما علم دے پوہ دا پوہ زما کمال دے دوی مدا معنی دا چی ما تا پتو چی اللہ بیرا کئی مددی لائقیو دا دی مسلمانانو کم باز دیسی ہوئی داوی دا مٹو زور دے دا مٹو داڑی دا خطرناک خبر دا گرے اوی زم دا پختانے اوی دا سی دے مٹو زور دے دا سی مٹو اور با دا توکم جستا دینے
لسن د زیات زور دی په مټو کې، خو فقیران دي دوه ټیمه ډوډۍ ورته نه میلاویږي. دا ویې وزوی دا تعلیم دی، تعلیم راشه انجینیران ډاکټران دې ته وښیمه سوال ته تیار شوي دي. بازوی داوی بازوی خیرتوب دی داسې هوښیاران دته وښیم چې دی غربت لیونی کړي. مه کوه دا ګډې وړې خبرې څه چې دي د الله فضل دی. ها صحیح ده، ستا مټې پکې یو سبب و، ستا علم پکې یو سبب شو، ستا عقل یو سبب، خو دا محض یو سبب دی بس، او دا سبب هم الله جوړ کړی دی. الله ورته ګوره څه وایي، اولم یعلم، آیا نه پوهېدو دی ان الله قد اهلك من قبله من القرون، چې بېشکه الله تباه کړي دي مخکې د دنه د پیړونه، من هو اشد منه قوه واكثر جمعا، هغه څوک چې هغه ډیر سخت و د دنه په طاقت کې او ډیرو په ډله کې، هغه چې الله تباه کړي دي نو دې وبچ شي. څه د هغوی زور هم د دنه ډیرو د قارون نه، او قوم او قبیله او ډله هم غټه وه. ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون، او تپوس به نه کیږي د ګناهونو د هغوی د مجرمانو نه، یعنی د مجرمانو نه به د هغوی د ګناهونو تپوس نه کیږي. دې څه مطلب شو؟ یو جواب دا کیدی شي الله ته ضرورت نشي تپوسو کې الله ته پته ده. دویم دا سورة الرحمن کې برای شي کنه، الله وی د دوی د دې تندونه به خپله پته لګي، نښې به پوهېږي د ګناه اثرات یې کنه، نو تپوس ته ضرورت نشتی. دا مطلب دی. ها یو حال به داسې راځي قیامت کې چې بیا تپوس به کیږي. ځکه ما تاسو خبرو ډېره مزیدار قاعده ذکر کړه، په دې سره به ډېرې مسلې ستاسو حل شي چې قیامت 50,000 کاله دي. ها 50,000 په خوله یادیږي، نو په دې کې قسمه قسم احوال به راځي. کله به الله مجرم راټینګوي تپوس دې کوي، نو الله ته خو پته ده خو د ذلیله کولو دپاره، یا چې نور خلک یې ویني. او کله الله تپوس نه کوي، ګوره زه بل ښکلی مثال درکړم. ته چا سره میلمه شي او دوه ګنټې ناسي، صرف دوه ګنټې، په دوه ګنټو کې کله تغلی، کله خبره کې، کله خوشحاله، کله پکې خفه شي، احوال دي. دا بدلیږي را بدلی. فخرج علی قومه فی زینته، نو راووتو په قوم خپل باندې په ډول خپل کې، یوه داسې په تکبر کې راووتو. دا چوغا او دا سره زره او دا خوشبو، یعنی قال الذين يريدون الحياه الدنيا، او یا کسانو چې اراده لرله د ژوند دنیوي، یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، هی ارمان چې وې موږ لره په شان دا هغه چې ورکړی شوی دی قارون ته. دی کنه دې خولې نه چې لاړې ساسي، دا اوس موږ کې مشتي خیسته ګاډی که تیر شي یورده پسې سټ راتاو شي، که دنګ بلډنګ ویني یودې یو پاو سات دلته ولاړې، که سپینه جامه د چا ویني یورده ریکارډ به زوړ لوالي، که د چا تنخواه ډېره ویني یودې به ولې حسابونه کوي. او دا ژوند څه ژوند دی؟ دا څه ژوند دی؟ یو د دې ذلت ته وګوره، بل د دې غمونو ته وګوره. یو غم خو نه دی کنه، لکه ته مازدیګر مانځه نه بعد راووتې، ماښامه پورې ته بهر وګرځېدې، څومره غمونه تا ته راورسېدې، څومره صدمې صدمه به ورته ووایو. ځکه چې هلته دې تور لینډ کروزر ولیدو د پلاني سره، یو صدمه د بل هغه کور دې ولیدو درې چته ښه مزیدار، دا بله صدمه. دریم د سره یو کس ملاو شو خم مزیداری سپینی جامعی سری کڑی توری سپلی، دا دریم صدمه.
بلکې ستی الته ولید او غته تو یری تن خیره لډیره کړی د بل صدما ارسه د ذلت جون دی نه لایت مون ساتي یو هغه دی چې څوک مسلمان باندې نعمت ویني د برکت دعا ولو غواړي خوشاله شي او کده د ضرورت یو دی الله ته وی الله مالم راکا نو د خلکو دنیا ته مه پسخېږه او مه د خلکو حسابونه کوه ما تاسو ته ویلي وو که نه هغه یو ملګري باره کې ما ته څومره یاد دي ما کښې ویلي وو بیان کې ما ورته وایم څومره څنګه کاروبار دیاړۍ لهځې راځي که نه مزدوري له وی څومره ورځې وایي زه یې نه شمارم لکه څنګه نه شمارم وایي د انډیوالانو ته د میاشت اخره کې وم چې زه څو ورځې تللی وم یاره دیره کې چې کوم انډیوالان ناست دي هغوی له ده حساب کوي نو وایي زه ځان نه ستړی کوم خو بهیې په اخره کښې د هغوی راته پوه شو کوم چې یاره څو ورځې تللی وم نو هغو راته پوره تفصیل بیا بیان بې پیسو نوکران دي چې سړی پردي حساب ته ډډه لګولي کړي بیا دغه حساب هم نه دی که نه د بعضو هغه په دیسې نه ختمیږي دیسې پورې حساب را ورسېدو چې دا دېرش ورځې دی کار له تللی دی او د ورځې سل لیلې ټول څو شو درې زر اوس چې د ارمان چې د حساب په دیسې ختم شوی نه ها ده په دې کښې څو لېږلي به یسې او ده چې هلته کومه خواري شروع کړې ده هغه په درېو زرو کښې کېږي یاره الله دې داسې ژوند نه او د داسې حسابونو نه موږ وساتي چې سړي دغه ډیوټي ولګي د دې په ځای کښې ده الله بندګي کړی وی او بله ته ووایم بې دینه دی ځه دین سره یې نه لګي د دې په ځای کښې ده چې ته لږ مارکیټ ته را وته وي ځان له څه مزدوري کړی وی پیسې به یې ګټلې څه ترقي خو به یې کړی وی پردي حسابونه نو دا هغه دنیا پرستو چې قارون ولیدو ډاری کښې څه وویل ارمان چې موږ سره هم دیسې خو اوس دوی ته دا پته نشتې چې لکه ظالمانو تاسو دې ته هم وګورئ چې دا سړی ګورئ د الله دشمن دی او څه یې وویل انه لذو حظ عظیم یقینا دی خامخا خاوند د برخې لوی دی وقال الذین اوتو العلم او وویل هغه کسانو چې ورکړی شوی و ورته علم دیندارو خلکو دا وویل ګوره دینداره پوه دي په حقیقت د دنیا ویلکم تعجب دی په تاسو یا هلاک شئ ثواب الله خیر بدله د الله ډېره غوره ده لمن آمن وعمل صالحا د هغه چا دپاره چې ایمان یې را وړی دی او عمل یې کړی دی نیک ولا یلقاها الا الصابرون او نه ورکړی کېږي دا مگر صبر کوونکو ته دی ورسره وضاحت وکړو ښا چې یو ګورئ دا یاده کوي چې ثواب د الله صابرانو ته میلاویږي دینداري اسان کار نه دی یعنې که اوس موږ دا ووایو که نه چې یاره روژه نیوه کې دا اجر دی قرآن درس ته کېناستو کې دا اجر دی او دا دي او دا دي او دا دي خو یو خبر ورسره ولیکه چې دا هر څه صبر غواړي داسې نه کېږي نه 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 دا محنت او صبر غواړي فخسفنا به وبداره الارض نو ورننه ویستو موږ هغه او کور د هغه په ځمکه کې حدیث کې راځي کنه چې ځمکه کې الله داسې ورننه ویستو چې روان دی د قیامته پورې سره د هغه ماله سره د بنګلې فما کان له من فئت ینصرونه من دون الله نو نه وه ده لره څه ډله چې مرسته یې کړی وی د ده سره سیوا د الله نه هغه ده چې وي زما فوج دی او ډله ده او دا دي الله وایي څوک هم نه وما کان من المنتصرین او نه و دی د بدله اخیستونکو نه هغه پرونې چې ارمان کوو هغوی چې سحر را پاسېدو چې ویلو چې لکه سړی خو په ځمکه کې الله نه نویستی واصبح الذین تمنوا مکانه بالامس او سبا کو هغه کسانو چې ارمان یې کوو د حال د هغه پرون
يقولون وي ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده. عجيب ده يقينا الله پر خير رزق چال رچي وغواري ده بندگان اخبلنا ويقدر او كميه وي من الله يره وي رزق ده چال آس كي ده ده الله آس كي ده چال ديري چال كمي پا چاي بنده بلکو منغلبه الله راكي. لولا أمن الله علينا كچرت إحسان نوے کڑے اللہ پا منگ باندی لخسف بنا خام خا خخ کڑی بے وے منگهم واللہ رحمكم. گور دی عذابونو کی راتلو کم دیر حکمتون یو حکمت پا کدائی چی خلق تی عبرت والی دو عبرت واغست. ويكأنه لا يفلح الكافرون عجيب دا يقينا نكام يبيغي كافران دا خبر اغوي ولي دا بلو استرگو بانت چه كافران نكام يبيغي اللا وي تلك الدار الآخرة دا كور دا آخرت تي يعني جنت او دا جنت اغا نعمتنا نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض گرزوی من داغ چا دا پارا چی اراده نلری دا لویی پز مکه کی چی تکبر نکی آخرت اگوی تا ملاوی کی متکبر لاللہ آخرت نور کی بلکه حدیث کی خودی سے رازی چی دا چا پز رکی زر برابر تکبری دا بجنت تنی شکلی ولا فساد او نفساد کول آخرت داغ چاہ دے چی نہ تکبر گواڑی نہ فساد گواڑی والعاقبت للمتقین او غور انجام متقیان لردے اللہ دے منگتم نصیب کی نو چی دا آخرت خبرو شوا نو اللہ بگی دا آخرت حسابم ذکر کئی چی گورے اللہ رب رزت دے مہربان دے کبدی کم سوک دا عذاب حق دار شنو دے بڑی بدبخت من جاء بالحسن اغا سوک چرا تگو کی پا نیکی سرا اللہ سرا ملاو شو نیکی ویوڑا فلہو خیر منها نوی با دل را غور دا گئینا غور سنگئی بدل بے اوچھا تی ومن جاء بسیئا او چاچی را تلل اکڑو پا بدئی سرا فلا یوجزا نو بدل با نور کڑے کی گی دتا یا نو بدل با نور کڑے کی گی الَّذِينَ عَمِلُوا سَيِّئَات آغا کسانو تا چی کڑی دی بدیانی اِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ مگر دا آغا عملونو چا غوی بکوان یعنی دا بدی بدلا یو بدی ہر چی نیکی دا نا دا آغین بخوا اجر ملاوی دی بازو ملگرو دا قرآن نا طول پا دی زینو کی راجع مکڑی دا پا یو داگه که مرا جمع کهو چه کل زی واپس که نا دا شاعت المارو کی گده اوز ما وقتی که طول دا جمعات که دا شاعت الماری بلکو خیلی پرتی ملتا خلق به اروس رازی تلاوتو نکه نا پا یو زی که قرآن نا تو مرا جمع کهو تو پا داوسو گره دا الماری اوزم دکی پرتی سردی جمع لگرو دا قرآن ناگستی نبی چه اروس تا ما خام که تراو که خلق رایشی تلاوتو نکه دا شاعت دیسی مکہو دانی مناسب قرآن اللہ رب العزت لازم کرے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی جتا بے خلقو ترسے نو اللہ و تووی کم رب چی پتا بانی دا لازم کری دی اگر رب بتا مکی تا واپس راولی دا والا دا صورت پا آخر کی زیر ہے ورکی نو خبر خود دقیق کی دا دا حساب کتاب او دا چی اللہ دا یوی نیکی پا مقابلہ کی دیر سور کئی بدی پا مقابلہ کی بدی دا نو گور دیزی کسرے سو چکی نو اللہ دیر سور کئی نو دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے پا قرآن بین علم دیر سور کری چی یو دا نعمت علم ورکڑے دی چی واپسی وپسی مکی ترا وستے دے مکی والا وپس ورکڑی دے ان اللذی فرض علیک القرآن یقیننا گا اللہ چی فرض کردے دے پتابان دی قرآن پتابان دی رسول دے قرآن دا مطلب
لرادوک الى معاد خامخار واپس کون کې د تعالی رزيد واپسې تا. مشهور ده چې زید واپسې نه مراد مکه ده، او چا دا ویلی جنت ته، او دوانه کې دی شي الله مکی ته واپس کړو او الله جنت ته واپس کړی شي. ها د سورت په اوله کې ګوره د موسی علیه السلام تذکره وشو چې الله مور ته راواپس کړو. سورت اخره کې الله موږ د پیغمبر هم واپس کړو. د سورت په اوله کې قصه کې ذکر وشو چې موسی علیه السلام بیا واپس مصر ته راغی، د مصر نه وتی خو بیا راغی. رسول الله سلام د مکې نه وتی خو بیا به راځي. مخکې نه دا زیری ورکړی شوي او دغه نږدې ورځې دي هجرت ته، نو دا زیری پکې ملاویږي دا اشارات. قل اوایا ربي اعلم من جاء بالهدى، رب زما ښه پوه دی په هغه چا چې راوړی دی هدایت، ومن هو فی ضلال مبین، او په هغه چا چې هغه په ګمراهۍ ښکاره کې دی. دا خبره چاته وکړه؟ ډېره د سوچ خبره ده. الله پیغمبر ته دا خبر وکړه، چاته وکړه؟ مشرکینو ته. ډېره ګرانه خبره، سوچ پکې نور هم پکار چې دا به چاته ویلي وري. ځکه زه بار بار وایم د قرآن نه هغه سړی خون اخیستی شي چې هغه موږ سره روانې، او هغه سړی بور کیږي. درته حقیقت وایم، او چې څوک بور کیږي هغه ته به د خپل ځان اوس پته ولګي، او هغه سړی بور کیږي او ستړی کیږي او خوب وله ورځي چې هغه موږ سره روان نه وي. ځکه چې اوس ګوره زه دي چې ګورم دې ته لیکل دي زما مخې ته پراته دي، نو په دې سترګو به زما دړلای شي، نو سرې به شي، نو سوزي به، نو خوب به راشي. خو چې کله زه دې یو ټکي ته ګورم، وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة. دوخ ما جگر من زي تيم شو سي رواني ما پا تيم ده سر بوئي گمنا رواني ما رواني ما. نو کم ملگری چه من سر ني روان اغو بوس بزان خب وشوی، او کی دي چه کلا سر تدا ني راگلی چه خاص کس ما یاد دی. من چه کره یو کمه یاد کو گره، نو دا یو ملګری نه ټارګیټ کوو چې هغه دی، خو دقې شان چې څوک دی هغه ټول بیانو. نو روان اوسې. اوس الله چاته دا ویلي؟ دا دومره سوچ خبره خو نه ده. د مکې مشرک پیغمبر ووایه د مکې مشرکانو ته، زما رب ته پته دی چې څوک په هدایت دی او څوک په ګمراهۍ کې، او پته به یې ولګي. او پته یې ولګېده څنګه؟ چې دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله وی تا به زه واپس مکې ته راولم، دا مکې ته واپس راولي په دې چې پته ولګي چې څوک په هدایت او څوک په ګمراهۍ. احسان الله ذکر کوي خپل پیغمبر باندې. مخکې اشاره وکړه یو احسان ته چې زه به دې مکې ته بیا راولم، دویم دا چې ته په هدایت یې، دام د الله احسان دی. نو بل وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب، او تا امید نه لرو چې در بکړی شي تا ته کتاب. رسول صلی الله علیه وسلم په زړه کې هم دا نه راتله چې الله مال نبوت راکړي، الا رحمتا من ربک، مگر در کړی دی موږ تا ته د وجې د رحمت نه د طرف د رب ستا ده. تا خو د الله رحم په تا باندې. فلا تکونن ظهیرا للکافرین، بس مه کیږه مددګار د پاره د کافرانو. یعنی چې الله د سره دومره رحم وکړو، دومره رحم یې د باندې وکړو، نو ته به هم ګورې د کافرانو مرسته نه کوې ګورې، هغه نه کوله. خو دې کې امت تربیت دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مضبوطول دي. ولا یصدنک عن آیات الله بعد اذ انزلت الیک، او وادي نړۍ تا لره د آیتونو د الله نه وروستو د دینه چې نازل کړی شوي دي تا ته. څوک تي تا ونړۍ؟ د مشرکان. وادعو الى ربك وبلنك ورب خبلت ولا تكونن من المشركين، او مكي قتد مشركاننا. ولا تدعو مع الله الها اخر، او مرى بلد على سر بل معبود.
یا معبود بل لا اله الا هو نشتی حق دار د بندگی سوا داغنه کل شیء هالک الا وجهه هر شی فنا کیدون کې دی سوا د مخ داغنه مخ د الله نه د الله حقیقي مخ ته څنګه چې دغه د شان سره کوي خدا د عربو یو طریقه هم ده چې د مخ اطلاق کله په ذات باندې هم کوي خدا خبر اله کولی شي هغه سړی کولی شي چې هغه اصل کې د الله مخ مني د تعویل او دا خبرې دې دپاره نه کوي چې د دې مخ د صفت نه ځان پټ کړي دا موږ منو دا چې الحمدلله د الله حقیقي مخ ته څنګه چې د شان سره ښایي هغه ته پته ده چې څنګه کیفیت وي خو دلته صرف دا مطلب نه دی چې یعنی صرف به د الله مخ پاتې شي مانا د الله ذات به پاتې شي نور هر شی فنا کیدونکی دی هر شی او بعضو علماو لکه امام بخاری رحمه الله بعضو نورو هغوی دلته بله معنی کړې ده هغوی د دې مطلب دی چې هر هغه عمل هر عمل برباد دی سوای د هغه عمل نه چې د الله د رضا لټولو دپاره شوی کل شیء هالک هر عمل برباد دی الا وجهه مگر هغه عمل چې د الله د مخ د لټولو دپاره شوی اوندکش نداهم معنی پکې دننه پرته ده کرکې دا بله مشهوره ده ډېره له الحکم هغه لره اختیار دی ځکه خو پاتې دی و الیه ترجعون و هغه ته به ورګرځولی کېږئ تاسو ګوره د سورت په اوله کې د موسی علیه السلام د هجرت تذکره وشوه مصر نه لاړ واپس راغی نو په آخره کې هجرت رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کیږي چې مکې نه به ځي او مکې ته به راځي ښه د سورت په اوله کې بل مناسبت به هم ذکر کوي سورت په اوله کې څه دي تلک آیات الکتاب قرآن باز ته آخره کې ان الذی فرض علیک القرآن چې سوچ کې نور مناسبات دي ابو رجو مولای سیب لګیا و یو ځکه ناسومه او د دوسر زمون په دې ملک کې یو دا مسله شتي زمون دی خلکو کې د خپل صفت کول دا ډیر یعنی ښه خبره نه ده عام خلکو د پاره به عالم د پاره بالکل نه چې سره خپل صفتونه شو او ربطونه می بیانول دی یو صورت او د بل په منځ کې لګیا و بیره د کسانو جوړ بس نو دا دومره ګران علم هم نه دی چې سړی سوچي کې الله ورته اسانۍ دا چې لږ اوس سړی په توجه کېني که نه او شین چې د خوا کې پروت د هغې نه ورسره یو ګوټ کې نو دومره ربطونه به پیدا شي چې حیران به شي ورته خو چې الله چاله توفیق ورکړي اله داسې هم نه کېږي چې هر سړی راشي هغه به پوه شي چې الله توفیق ورکړي او سړی محنت وکړي نو پوهېدی شي پرې